د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیر درنو او قدرمن لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن سه شنبه د 1400 نیول مریض کال د میزان ته لید میشتي وشتما او دروان 2015 میلادي کال د اکتوبر ته میشتي 1400 نیټه ده. اوس هم ستاسو پام راګرځو د محل خبرونو ته. خپل کې څو مهم خبرونو سټیکی د نشي توک پر ځای د مبارزې ریاست مسؤلین له کروندګرو د کوکنارو پر ځای د حلال کښت کول غواړي. په کندهار کې ځانمرګي برید د دوو پولیسو ته مرګ ژوبله واړول او روزګان کې 40,000 کیلوګرام نشي توکي وسوځول سپه. اوس هم بشپړ خبرونه ویان رالی صدیقي. بسم الله الرحمن الرحیم. د نشي توکو پر ضد د مبارزې ریاست مسؤلینو له کروندګرو غواړي چې د کوکنارو پر ځای حلال کښت وکړي. د نشي توکو پر ضد د مبارزې رئیس ګل محمد شکران د سه شنبې په ورځ د نشي توکو پر ضد عامه پوهاوي په جوړه سوې غونډه کې له کروندګرو وغوښتل چې نور دې د کوکنارو د مضر بوټي پر ځای حلال کښت وکړي. نور حال د قدرت الله په چمتو شوي رپورټ کې د نشي توکو پر ضد د مبارزې رئیس ګل محمد شکران د کوکنارو د کښت پر ضد عامه پوهاوي په یاده غونډه کې وویل چې د کوکنارو د کښت له امله په ټولنه کې ورځ تر بلې د معتادینو شمېر زیاتېږي. هغه همدارنګه زیاته کړه چې د کوکنارو د کښت ګټه بزګرانو ته نه بلکې قاچاقبرانو او نورو هغو کسانو ته رسېږي چې کاروبار یې کوي. شکران غونډې ته د وینا پر مهال د مسجد جامعګانو له ملا امامانو مدني فعالانو او رسنیو غوښتنه وکړه چې د کوکنارو د مضر بوټي د زیانونو په هکله دې خلکو ته معلومات ورکړي. نشه ای مواد پر ضد مبارزه، د مخدره مواد پر ضد مبارزه دا د یوه شخص، د یوه کارمند، د یوه مامور، والی، ولسوال، وزیر کار نه دی. دا زموږ ستاسو ټولو مشرانو، علمای کرامو، استادانو، معلمینو او د ټولنې د هر فرد وظیفه ده. د محترم جلالتما ډاکټر صاحب اشرف غني د فرمولې په اساس دا ملي پاڅون ته ضرورت لري. دا یو امګانی مبارزې ته ضرورت لري چې په دې کې باید ټوله برخه واخلي او ټوله سهیم سي. د والدینو څخه نیولې تر معلمینو، تر استادانو، تر طلبای کرامو، تر ټولو پورې باید په دغه مبارزه کې برخه واخلي څو زموږ مملکت د دغې شومې پدیدې څخه خلاص سي. د دې د اضرارو په باره کې چې هر څومره خبرې وکړو، د شریعت ته نګاه څخه، د انسانیت ته نګاه، د سیاحت ته نګاه څخه خلاصېده یې نشته. و هغه چا ته معلومېږي چې یوار معتاده سوی وي بېرته تداوي سوی وي، هغه ته به اضرار ډېر بیا معلوم وي. او موږ تاسو ته د خپل جامعه را معلومه ده چې ورځ په ورځ د معتادینو تعداد ډېرېږي. بدبختي خو دا ده چې یوه بېکاري ده، په بغل کې بېوزلي ده او بیا وروسته معتادي ورسره ده چې درې سره بلاوي دي او داسې بلاوي دي. د هغه مرضونه دي چې ډاکټر صاحبان تشریف لري چې دا تداوي نه لري. د نشي توکو پر ضد د عامه پوهاوي په یاده غونډه کې نورو ویناوالو هم د کوکنارو د کښت، استعمال او کاروبار او زیانونو په هکله خبرې وکړې او له کروندګرو یې غوښتنه وکړه چې حلال کښت ته مخه کړي. هغوی همدارنګه له دولت څخه وغوښتل چې کروندګرو ته اصلاح سوي تخمونه، کیمیاوي سرې او ماشینري ورکړي او حاصلاتو ته دې په هیواد دننه او بهر کې بازار پیدا کړي تر څو اقتصادي د همدې لارې پیاوړی سي او د بل د احتیاط څخه خلاص سي. په ښارو یا په وطنو کې چې کم یو فرد په دې نشه باندې اخته سوی وي، د ده څه دغه ټول اقربا د ده د ژوند کولو او د ده د اخلاقو، د ده د کور د ژوند کولو څخه بیزاره وي او دی خپله هم د انسانانو څخه لیر ژوند ځان ته غوره کوي. یعنی د انسانیت د ټولنې څخه دغه شی، دغه مواد مخدر چې دی کم استعمالوي، دغه دی د انسانانو د ټولنې څخه بس. ما نه تنها با اعتیاد شدن به مواد مخدر زندگی خود از دست می دهیم، بلکه پنج عنصر اساسی را که اسلام بالای از او تاکید نموده، هر آن کسی که اعتیاد به مواد مخدر می شود دست می دهد، که عبارت از عقل و ناموس و مال و آن چیزهایی که اسلام بالای او تاکید کرده است. نشی تو که دی انسان عقل لمن زوری، عقل باندی انسان د نور و موجودات سخه متمایز سوی دی او همدا ډول نشی تو که یو ټولنیز غمیزه ده
په یو ټولنه کې چې نشیان وي نشئی توکي وي د هغو استعمال وي هورې هرج و مرج وي هورې هغه کورنۍ هغه ماحول و چاپېریال ورسره په تکلیف وي په تاوان کې وي. مواد مخدر خو ټولو حاج علما رئیس صاحب د علماو د شورا نور علما ناست دي. دا داسې نه چې اوس یې موږ ته څوک راښیي چې دا ناروا دي. دا د پیړیو پیړیو څخه ناروا دي. ناروا بوټي دي، بدبختي راولي، سموالی نه راولي. یعنې هغه ته موږ پوره سړی ولاکه ویلی سو چې دی په دغه کار اخته یي، هغه نیم سړی دي، هغه د ټولو کورنۍ د اوږو بار دي. باید وویل سي چې په هیواد کې د کوکنارو د کښت له امله زیات شمېر نارینه او انشځې هم په نشي توکو روږدې سوې چې نه یوازې خپل خور ژوند خراب کړي بلکې ټولنه هم ورځینې زیانمنه ده. ځانمرګې برید دوو پولیسو ته امر ژوبله واړول. دغه ځانمرګې برید د سه شنبې په ورځ د کندهار په میوند ولسوالۍ کې رامنځته سوی چې پر مهال یو پولیس شهید او یو بل ټپي سوی دی. بل خوا د کندهار په شولکوټ ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو پر پوستو د برید او وروسته رامنځته سوي نښتې کې یو شمېر وسلوال مخالفین وژل سوي دي. بشپړ جزئیات یې زموږ د همکار په چمتو سوي رپورټ کې. د کندهار امنیه قوماندانې مطبوعاتي مسؤل ضیا درنوی وایي د سه شنبې په ورځ یو ځانمرګې برید دوو پولیسو ته امر ژوبله واړول. هغه وایي برید سهار 9 بجې د میوند د سره بغل په سیمه کې داسې مهال رامنځته سو چې پولیس په تلاشي بوخت وه. د ده په وینا وروسته له هغه چې پولیسو پر ځانمرګي د درېدو امر کړی، ځان ته یې چاودنه ورکړې او د تلاشي د زنځیر یو پولیس یې شهید کړی او یو بل یې ټپي کړی دی. دغه راز د کندهار په شمالي لویه ولسوالۍ شولکوټ کې د یوې نښتې پر مهال د دولت درې وسلوال مخالفین وژل سوي دي. د کندهار امنیه قوماندانۍ مطبوعاتي دفتر په یو خپره کړې خبر پاڼه کې ویل چې یاد نشته وروسته تر هغه رامنځته سوه کله چې وسلوال مخالفینو تېره شپه 9 بجې د شولکوټ ولسوالۍ د مانو په سیمه کې د امنیتي ځواکونو پر پوستو بریدونه وکړل. خبر پاڼه لیکي چې وسلوال سمدستي د امنیتي ځواکونو د سخت مقاومت سره مخ سوي او تر لږ ځنډ وروسته یې تیښتې اړ کړې دي. په دا نښته کې درې وسلوال مخالفین وژل سوي خو پولیسو او ملکي خلکو ته پکې کوم زیان نه دی اوښتی. دغه راز د میوند په سره بغل سیمه کې امنیتي ځواکونو د تصفوي عملیاتو په ترڅ کې 2 شکړې د وسایطو ضد ماینونه هم کشف او له منځه وړي دي. د کندهار امنیتي چارواکي وایي د دې ولایت د هرې سیمې امنیت یې ډاډمن کړی او هیڅ وسلوال تر هغه ته اجازه نه ورکوي څو د هغوی ژوند د ګواښ سره مخ کړي. په روزګان کې 40,000 کیلوګرام نشئی توکي وسپځول سپاره. د روزګان ولایت چارواکي وایي چې دغه اندازه نشئی توکي د تیرو څو کلونو په ترڅ کې د افغان امنیتي ځواکونو له لورې نیول سوي وو چې په د دې ولایت د ملکي او نظامي چارواکو پر مخ کې وسپځول سوه. نور حال د اجمل وصال په چمتو سوي رپورټ کې. دا روزګان والی ښاغلی محمد نذیر خروټي ویل چې نن هغه زرګونه کیلوګرام نشئی توکي سپځول کیږي چې د دې ولایت د امنیتي او کشفي ارګانونو لخوا د دې ولایت په مرکز ترینکوټ او یو شمېر ولسوالیو کې د قاچاقکوونکو څخه نیول سوي او لېږدونکي د قانون منګولو ته سپارل سوي دي. والی د دې ولایت د ټولو امنیتي او کشفي ارګانونو څخه مننه وکړه چې د نشئی توکو پر وړاندې د مبارزې په پایله کې یاد اندازه نشئی توکي چې د دې ولایت څخه نورو ولایتونو ته لېږدول کېدل نیولې او مجرمین یې په خپله سزا رسېدلی دي. نوموړي د دې ولایت پر ټولو کروندګرو را وکړ چې د کوکنارو د کښت څخه لاس واخلي او نورو کښتونو ته مخه کړي. دغه په وینا د نشئی توکو کرل د یوه خوا د اسلام د مبارک دین څخه خلاف عمل دی او له بلې خوا د ټولنې په زیان تمامېږي. خروټي ویل هڅه به وکړي چې د کوکنارو په بدل کې بزګران ته د روا کښتونو تخمونه وویشي او که چیرې بیا هم کروندګر د یاد کښ په کرولو لاس پورې کړي نو قانوني چلند سره به مخ سي. له بلې خوا د روزګان ولایت امنیه قوماندان مل پاسوال تریدي ابجاني په سیمه کې رسنیو ته وویل چې دغه اندازه نشئی توکي چې پکښې 9,000 کیلوګرامه تریاک، 5,350 کیلوګرامه چرس او 1.3 کیلوګرامه هیروین شامل دي. د چیرو څلورو کلونو په موده کې د دې ولایت په بېلابېلو سیمو کې د امنیتي کمربندونو پر مهال نیول سوي دي. د ابجاني په خبره چې د دغو نشئی توکو سره د تړاو په تور 10 تنه هم نیولې چې عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارلې دي. دا نوموړي په خبره چې د نشئی توکو په ځانګړې توګه د تریاکو په نیول کېدو سره به د وسلوالو مخالفینو مالي سرچینې هم وچیسي او هغوی به ونتوانېږي چې د تریاکو په ګټې اخیستنې د افغان ځواکونو پر وړاندې جګړه وکړي. د دې ولایت د امنیت امیر ډګروال رحیم الله خان ویل چې یاد اندازه نشئی توکي د شهید جنرال مطیع الله خان په وخت کې د دې ولایت امنیتي مسؤلین نیولي وه او عاملین یې دا مهال د بند شپې او ورځې تېروي. د نوموړي په وینا چې هغه پولیس به تقدیر سي چې د دغو نشئی توکو په نیولو کې برخه اخیستې وه. په ورته وخت کې د دې ولایت امنیتي مسؤلین وایي چې تېره شپه د روزګان او کندهار ولایتونو پر لویه لاره په کیخي سیمه کې د وسلوالو طالبانو او پولیسو په نښته کې لس تنه وسلوال وژل سوي او د دوو پاکستاني اتباعو په ګډون
سلور قماندانان جوبل دي دو دوی پوینا چی یاد مرگ جوبل دو دو هم کندک دو مزیفین لخوا دوی تا اوشتی دا باید ویل سی چی وصلوال مخالفین تل حد سکوی چی دا کندهار و روزگان ترمان دا لوی لار امنیتی پوستو بانی بریدون اکری خو مسلین وای چی یاد لار امن داو دا مخالفینو بریدون تا کلک زوابر کردی په هلمند کې یو شمېر کړي د دولت مخالفینو په ګټه منفي تبلیغات خپروي. دغه ټکی د هلمند ولایتي شورا د رئیس د یوې خبري ناست پر مهال څرګند کړ. دوی ویل هیڅ داسې امکان نشته چې وسلوال طالبان لشکرګاه ښار او یا د هلمند کومه بله سیمه ناامنه کړي. نور حال له هلمند څخه د جواد داوري په چمتو سیمه رپورټ کې د هلمند ولایتي شورا رئیس محمد کریم اتل د وی خبري ناس پر محل ویل چې د امنیتي ځواکونو تر پرله پسې عملیات وروسته د هلمند په شمال کې وسلوال مخالفین سخت وځپل سول ځکه نو هغوی د لشکرګاه ښار د ناامنه کولو اوازې خپرې کړې دي. دوی ویل د هلمند ولایت له کندوز سره پرتلې وړ نه دی او هیڅ داسې ګواښ نه دی موجود چې لشکرګاه ښار د وسلوال مخالفین ناامنه کړي. درې علتونه دي، عمده علت چې دغه ناامنۍ د ناامنۍ اوازې دا د دولت مخالفینو وسلوال ټل نه دی جوړ کړي. دا زموږ په دولت کې په داخل کې بعضې کړي دي چې هغه غواړي چې خپل هغه فساد او هغه څه چې دوی ترسره کړي دي هغه په دې رقم باندې د ولس ذهن ورخراب کړي او دوی خپل هغه څه چې ترلاسه کړي دي په فساد یې لاسته راوړي دي پر هغوی باندې پرده واچوي. یو بل علت هم دا دی چې زموږ په دولت کې په بعضې لوړو پوسټونو کې او په بعضې لوړو موقفونو کې هغسې خلک دي چې هغه د پردوی استخبارات لپاره کار کوي، هغه جاسوسان دي او هغه تل هڅه کوي چې دوی په دغسې حالاتو کې خپلې شخصي استفاده تر ګټې پورته کړي او ترلاسې کړي. د ده په وینا دا ډول تش تبلیغات یوازې د وسلوالو مخالفینو او په فساد کې د ښکېلو کړیو کار دی، نو ځکه دا ډول تش تبلیغات په لاره اچولي دي چې په وینا د هغوی دې کار نه یوازې د خلکو پر ذهنونو منفي اغېز کړی بلکې له زیات تشویش سره هم مخ کړي دي. ښاغلی اتل د هلمند په ځانګړې توګه د لشکرګاه ښار ټولو اوسېدونکو ته ډاډ ورکړ چې پرته له ډاره او اندېښنې خپل ورځنۍ چارې پر مخ بوزي. ولس په تمام معنا باندې د خپلو امنیتي ځواکونو تر شا ولاړ دی او انشاءالله درېږي. د دوی دغه ناوړه پدیده چې غواړي او هغه خپل شومه هدف چې ځان ورته ورسي انشاءالله موږ باوري او اطمینان لرو چې دوی به خپل دې هدف ته ونه رسیږي. زموږ مېړنۍ ولس په خپلو امنیتي ځواکونو باندې پوره ډاډ او اطمینان لري او په پوره ډاډ باندې ولس ته دا جوته سوې ده چې امنیتي ځواکونه د دوی د امنیت لپاره د افغانستان په هر ګوټ کې په خاص ډول د هلمند ولایت په هر کونج کې د خلکو د ژوند د بهبود لپاره خپل سرونه قربانی د فاره پلاس کې اخیستې دي او موږ امید لرو چې موږ امنیتی غشتلی او پیاوړي ځواکونه به په تمام معنا باندې تر هغه وخته د دې ولس او د دې خاورې پاکي تر کومه چې د دوی په واسه باندې کیږي. اتل وای سره لدې چې امنیتی ځواکونه د لشکرګاه ښار او ولسوالیو امنیتی حالت خوندي کړی دي، تر څنګ ملکی حکومت هم د نورو وختونو په پرتله خپل خدمتونه پیاوړي کړي دي. د وی دولت به خامخا داسې کسان ونیسي چې د مخالفینو په ګټه تبلیغات خپروي. د زابل ولایت اوسیدونکي وایي هغه وعدې چې د ټاکنو پر مهال ورسره سوې نه دي ترسره سوې او باید چې نوی دولت یې ورپوره کړي. نور حال د یعقوب شرافت په چمتو سوي رپورټ کې. د زابل ولایت اوسیدونکي وایي له نوي حکومت څخه یې پراخې هیلې درلودې خو تر اوسه پورې د کوم بدلون څرک نه لیدل کېږي او په کار ده چې دولتي مسؤلین پر خپلو وعدو وفا وکړي. د زابل اوسیدونکي وایي د اشرف غني له ولسمشر کېدو راهیسې یوازې د زابل والي او مرستیال والي بدل سوي خو د ملکي ادارو ټول رئیسان پر خپلو چوکیو پاتې دي او هیڅ تغیرات نه دي راغلي. دوی وایي د پراخو اصلاحاتو او بدلونونو هیله یې درلوده خو لا هم هغه کسان چې په فساد ککړ دي او د بې کفایتۍ تورونه ورباندې لګېدلي په ریاستونو کې په کار لګیا دي او هیڅ ډول قانوني سزا نه ده ورکول سوې. د خلکو په خبره چې د زابل والي باید د فساد مخنیوي ته جدي پاملرنه کړې وای او هغه کسان چې شکایتونه ورباندې سوي او په فساد کې لاس لري عدلي ارګانونو ته وروپېژني او پر ځای اهل او پاک کسان په دندو مقرر کړي. د زابل اوسیدونکي وایي د نوي والي په راتګ سره د دې ولایت خلکو ته یو شمېر ژمنې ورکړې وې خو تر اوسه د هغو ژمنو د عملي کېدو کوم مثال دوی نه ده لیدلی او دولت ته پکار ده چې د وعدو پر ځای په عملي توګه خلکو ته خدمت وکړي او حالاتو ته تغیر ورکړي. ولا لکه کوم چې نوی والي صاحب راغلی دا او خلک ورته لیواله یا خوشحاله اوس نوی والي به راسي په ادارو کې به تغیر راولي او په ملکي اداراتو کې تر اوسه پورې هم هغه فساد روان ده، هغه زاړه رئیسان دي،
تر اوسه پورې داسې کوم بدلون نه تسترګو کېږي. نو خلک خدای شته ډېر مایوسه دي دولت سره. نو د دولت سره دا غوښتنه کوي لکه کوم چې موږ ته نوی والي رالېږلی ده، نو د ټولو خلکو دغه هیلې دي، د ټول ولس دغه هیلې دي چې په اداري ارګانونو کې تغییر ورته راولي او نوي خلک به ځان ته وګوملي اداري فساد ورکړي. زموږ په نظر باندې که چېرې والي صاحب غواړي چې په زابل کې کار وکړي، نو والي صاحب باید په زابل کې کار اهلي کار ته وسپاري. په کومو ادارو کې چې مشکلات دي، اداري فساد دی، د هغه دپاره باید الیځلې وکړي، د هغه باید مخنیوی وکړي. هغه کسان چې خلک شکایتونه ځینې کوي یا ولس شکایتونه ځینې کوي، هغه باید څارنګوالي ته معرفي کړي او نور دغه د انډیوالۍ د پروګرامو څخه لاس واخلي چې په دې رئیس د پلاني صاحب خوا بدېږي، په دې رئیس د پلاني صاحب خوا بدېږي. د والي صاحب څخه مو غوښتنه دا ده چې دوی باید د تېر حکومت یا د تېرو والیانو په شان تر تش په نوم وعدو څخه تېر شي. دوی باید د عمل میدان ته راووځي، عملي کار وکړي. هر هغه څه چې دوی غواړي پر ژبه ووایي هغه باید په عمل کې هم پیاده کړي. یعنې که مثلا دوی چا څخه د کوم څه د جوړېدو یا د کوم کار وعده ورکوي، هغه باید دوی په عمل کې پلي کړي. نو زما دا غوښتنه ده چې نور د تشو وعدو پر ځای باید دوی عملي کار وکړي. د زابل د ولایتي شورا رئیس حاجي عطا جان حق بیان هم د خلکو ستونزې پر ځای بولي، خو د اصلاحاتو په نه راوستلو کې مرکزي دولت ګرم بولي. ښاغلی حق بیان د دې ولایت ډېری مسلم په اداري فساد کې ښکېل بولي او د مرکزي دولت څخه غوښتنه کوي چې په دې ولایت کې بدلون او اصلاحات راولي. د ولایتو په سطحه چې کوم چارواکي دي لېږلي دي ولایتو ته، هلته یې ګمارلي دي په دندو باندې، هغه هم په خپلو وظیفو کې پاتې راغلي دي. ولس له کومو غلو او فساد او رشوت څخه په عذاب و، هغه اوس هم ادامه لري، هغه غله په هغو ځایو ناست دي. مثال بې زابل درته راوړو، کوم رئیسان یا کوم هغه مرجع چې زابلیان ځینې په عذاب و، یا شکایت کوو یا ثبوتونه په لاس کې درلودو، چې دیارلس کاله کېږي دا خلک خیانت کوي او دلته په اختلاس اخته دي. هغه خلک اوس هم پر خپلو دندو ګمارل شوي دي او خپلې دندې پر مخ بیایي. له مرکزي دولت هم دا غوښتنه ده چې د ولس غوښتنو ته جواب ووایي او جواب دي ووسي. د زابل ولایت مسولین هم وایي چې د یو شمېر ستونزو له امله نه دي توانېدلي چې په دې ولایت کې پراخ تغیرات راولي، خو په پلان کې لري چې ژر خپلې ژمنې عملي کړي او اصلاحات راولي. د زابل والي محمد انور اسحقزی وایي له راتګه یې یوازې درې میاشتې تېرېږي، چې په دومره کمه موده کې د ټولو ستونزو له منځه وړل سخت دی او نور وخت ته اړتیا لري. هغه زیاته کړه چې اوس هم خلکو ته ډاډ ورکوي چې په دولتي ادارو کې به فساد ورکوي او هغه کسان چې په فساد کې ښکېل دي هغوی به له دندو لرې کوي. د ده په خبره چې په تېرو درو میاشتو کې یې له 300 تر 400 پورې نوي کسان په دولتي ادارو کې مقرر کړي او د پوهنې په برخه کې هم پرمختګونه راغلي، خو په هغه کچه نه دي چې خلک ورته اړتیا لري. د اووه دېرش کالو خرابي، د جنګو خرابي په درو میاشتو کې ناممکنه ده. ما په کراتو ولس ته وعده ورکړې، اوس هم دا وعده ده چې زه به د خیانت مخه نیسم او ځان به په خیانت کې نه داخلوم. اوله ورځ ما د زابلیانو سره وعده کړې وه چې د یوه دسمال سره راغلی یم، د یوه دسمال سره به ځم. انشاءالله پر خپل وعده باندې اوس هم ولاړ یم. تغیرات ډېر مشکلات موږ تاسې لرو، په امنیتي ستونزو کې ډېر مشکلات لرو. په دوو درو میاشتو کې تغیرات راتلی نه شي. ما په اداري مجلس کې هم نن خپل ټولو رئیس صاحبانو ته وویل چې اوس موږ ته چې د عمل وخت دی چې باید په کار باندې شروع وکړو. زه امیدوار یم چې هغه کارونه زموږ په وس او طاقت کې، داسې کارونه به ولس ته ارزک وو چې انشاءالله د هغوی اعتماد به هم راباندې راشي. چې په درو میاشتو کې موږ توانېدلي یو چې 300-400 مامورین په وظایفو باندې وګمارو، دا غټه لاسته راوړنه ده. او معرف کې انکشاف شوی، بیا هم لکه دغه ده چې زابلیان ضرورت ورته لري، په هغه اندازه نه. موږ به نیمګړتیاوې پوره کوو، کوشش به کوو چې په کارونو د هر رئیس په کار کې چې نیمګړتیاوې، هغه به اصلاحات راولو انشاءالله. د زابل اوسیدونکي په داسې حال کې د دولت څخه د جدي اصلاحات غوښتنه کوي چې د ولسمشر اشرف غني د حکومت یو کال پوره سوی، خو د سوو ژمنو څخه ډېرې لږې تر اوسه عملي سوې دي. یعقوب شرافت، د کندهار ملي تلویزیون، زابل. د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډېرو درنو او قدرمنو لیدونکو، د دې مال خبرې مجلم پر همدې ځای پای ته رسېږي. د ملتیا مننه کوم. پاتې شپه مو نیکمرغه.